د ایران په مختلفو ښارونو کې خلک راغون شوي وو چې د ولسمشر ابراهیم رئیسی او د بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبدالحیان مړینې ته غبرګونونه وښایي. ایران د ولسمشر په مړینې د 15 ورځو ماتم اعلان کړی دی. متحده ایالاتو د دغه مړینو په اړه رسمي خواشیني څرګنده کړې، خو ورسره یې په 1988 کال کې د سیاسي بندیانو د غیر قضایي وژنې په ګډون د بشري حقونو په سرغړونو کې د رئیسی رول لانجمن وبلو. مونږ په دې مړینو خواشینو یو. مونږ نه غواړو چې یو څوک د چورلکې په حادثه کې مړ شي، خو دا د قاضي او د ولسمشر په توګه د هغه سابقه نه بدلوي. دا رښتیا دي چې د هغه لاسونه په وینو ککړ وو. د ایران مرستیال ولسمشر محمد مخبر چې اوس د سرپرست ولسمشر په توګه دنده ترسره کوي وویل چې د هغه مړینه به په ایران کې د کورنۍ ناکرارۍ لامل نه شي، خو هغه ایرانیان چې په جلاوطنۍ کې ژوند کوي د رئیسی په مړینه خوشحالي وکړه. ویل چې دا د بدلون نښه کیدی شي. دا په یقیني توګه د ایران د هغو خلکو لپاره یو هڅونکی خبر دی چې تر اوسه یې مظاهرو ته دوام ورکړی دی. دا به خامخا په ایران کې د راتلونکي لپاره د مقاومت سره مرسته وکړي. یو شنونکي امریکا غږ ته وویل چې د رئیسی مړینه به د امریکا او ایران په اړیکو د پام وړ اغیز ونه کړي. که د امریکا او ایران د اړیکو په اړه خبره وشي، نو په مهمو مسئلو کې هغه په شخصي توګه دومره مهم نه و. دا هغه مسئله ده چې د ایران ستر مشر آیت الله علی خامنه‌ای تر ډېره بریده د ځان سره ساتلې ده. د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې مشرانو د رئیسی په مړینې ماتم وکړو. زه غواړم په دې غمجنې پیښې ژور خفګان څرګند کړم. پاکستان د رئیسی په درناوي یو ورځ ماتم وکړو. دا د اسلامي امت لپاره ډېره غمجنه ورځ ده. موږ ټول ډېر غمجن یو، او همدا ډول د پاکستان، ترکیې او اسلامي امت مسلمانان هم ډېر غمجن دي. په دې برسیره د روسیې او چین حکومتونو هم د رئیسی په مړینې ایران ته د خواخوږۍ پیغامونه واستول. د رئیسی جسد به د پنجشنبې په ورځ خاورو ته وسپارل شي. دا و د کاترین جیپسن د رپورټ. پښتو ژباړه نظرانه یوسفزی، امریکا غږ.